ما سبزری نوم دی زره ډیره بازار وسیدون کې ما ایف سیګریټ ته زما مخ دکان دی شاته زما زید ما شل کاله مخ کې غشت دی په انتقال باندې ما سره دا انتقال دی دا ما سره فرض دی او دی کې د چا په دی باندې شکی نو خلک پټواری لدی لاړ شي تحصیلدار لدی لاړ شي دا دیو ګوري شاته ریدوان دی ریدوان د پیسو ډیمانډ دپاره مال راخیږي ما ته وایي چې مال دانه پیسې راکه دانه راکه ما ولې پیسې نه دي ورکړې د هغې دپاره اوس د کسان مسان پیدا کړي دي چې ما بلیک میل کوي نو بس ما سره او انتظامیه غوندې باندې راغلی وو سی چو صاحب هم راغلی وو هغه کتلې دا انتقال هم کتلې دی فرض هم کتلې دی ټیک ټاک دوی درخواستونه مرخواستونه ډېر وکړل خو لکه غونډ راغلي دي غونډه محکمې راغلي وي هغوی تپوس کړو انویسټیګیشن والا افسر هم راغلی تا ته هم هغم جی کړی د دې دغه او دې دا ردوان ما په ذابوي تا ته هم دا ردوان وایي چې ما له څه ناڅه ما ولې پیسې نه دي ورکړې نه ولې ورکوم دا زما مطالبه ده چې ما نه دې په قلار باندې کینی بابا نه دیوال والی شوي دی خپلو حدودو کې ما د غازی بابا د اخوا زما کار نشته او دا ما شل کاله مخکې اغېشته دي په انتقال باندې د خان نه نو زه د دې ارس دا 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 تاسو ته زه دا انتقال خیم دا زما فرض دی دا تاسو وګورئ جی ځینې خلک وایي چې دا زی د اوقافو دی دا د اوقافو نه دی دا د خانانو دی د خانانو نه ما دا اغېشتې دي په انتقال باندې او خان هم ژوندی دی که کوم کس دا وایي چې مونږ دا ګورو نو خیر دې تسلي دي وکړي چې پټواري له ورځي کو خان له ورځي کو دغه له ورځي ګرداور له ورځي دا ردوان دلته شاته دی غازی بابا کې کینی د په ما باندې دا میډیا دا پرنس کانفرنس کړو دې ما نه د پیسو مطالبه کوي دا زما خپل زی دی دې ما ته دا وایي چې ما له کله دانه راکه کله دانه راکه دې کینی را کینی کله یو کله بل زی کې کانفرنس کوي نو مهرباني دې وکړي چې دې ما نه قلار شي.